ورته حیران شوم چې څه عجیب کار یو کو ورته حیران شوم چې څه عجیب کار یو کو نن په زما سره ټپش فیا کزار یو او ویل د پښتو وطن کې نوم د یارې وا چې نخلې ویل د پښتو وطن کې نوم د یارې وا چې نخلې شونډې موسې کړې په پوه شوم چې انکار یو کو مهرباني دا غزل لیکه که یاران کې ناستل په کټ کې پوزې ونیو که یاران کې ناستل په کټ کې پوزې ونیو مونږ د وخت د صبر فریم کې ځان ته ځای ونیو که یاران کې ناستل په کټ کې پوزې ونیو مونږ د وخت د صبر فریم کې ځان ته ځای ونیو ویلې په دې لار باندې مزه میخانه جوړه شوه ویلې په دې لار باندې مزه میخانه جوړه شوه نن مې ګیلاس په لاس ولاړ هغه سړی ونیو نن مې ګیلاس په لاس ولاړ هغه سړی ونیو او ویلې ګلونه راته ما چوي په خپله ګل یم ویلې ګلونه راته ما چوي په خپله ګل یم تپلې زه ولیدم مخ ته یې تالی ونیو مهرباني او شیخ په غوسه کې راته ویل چې شراب نسکم زه شیخ په غوسه کې راته ویل چې شراب نسکم زه هغې ویل ړوند خو نه یې ما خو درته چی ونیو او اخري شعر دی چې پتنګ ملګرو سره نن چرته بهر وتلې پتنګ ملګرو سره نن چرته بهر وتلې چا ویل سینډل پوځای نن ورته لرګی ونیو.